كوي كي المري بي غاشا ومن دل شولا بيغ كي سوناوا ناغو بس بيغ ستيبل شو بيغ تو تو بنجاب طرف تا بورن بوتو بيغ اخ تيم خيكو دا يو بچيتا هوا لكدي ولوري وا اغا يو تيم پر يو سيدا عبد الله كي پات شو بيغ ام لاڑو پسي كنا پيدا كور مون مني خرس کو مون تي وايش دا غينه تاسو غس او دا غينه مون غشتو دين بون زماني تخنه دا وركي خبره بار تخنه دا وركي دا غزوي حكومت دا عبادت خانی خبره متکوله نه ورکی وستر کمره د غور کی بتون متون چیشو هغه خپل سیستم یو وسه نشته ورکی خاخ ټیم زمانی کی عبادت به کول عبادت به ورکی کول دا گیټ به جی بند شولو شپې دی شپې به بند شو ان ون ورکی دی محله کی کوزا و دی زړو زینو کی د بل محله کی او دا غاسه د غو عبادت وکو غنبات حکومت دا دروازه به بند شولا دا جی به مون ملا 66 و دا دیزی به جواری کی دلا د زړو دی نوم 66 دی نوم 66 دی بلخانی نامه حکومت 55 نامه 55 اختم کی 55 دا سکول حکومت د زنانه ولا دا 66 و دا سکول اختم کی نو 66 میدان غنیو دا جی به جواری زړی زړی بلخانی به وی دا خلکو وس کول و د جو کیل به کول ورکی بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ گرانو کتن کو شاہد خان شاہد ام دا پریاٹ ٹی وی نا موجود مجی ٹل پاڑ شنار چکم یادی گی دا دا ٹل مین بازار دے دا ہاغ زید چرتب چ پخوا دا پاکستان دا تاریخ نہ مخ کی دا آبادی دا دل تب ہندوان و جون کو دا داغی کورن دی مخ کے دن ہم ورزو دا کورن گور دا دا پاکستان دا تاریخ نہ مخ کے زڑا آبادی دا برا پوڑے برا چھت دبارا نو دا مین غٹ روم دا کنا دی دادرے دروازے بھائی کنا دا جنگلی طرف دا چی کلا وین کمرے کے بخار نہیں ہوا کہ بجلی نام ہوئی کنا نو دا ٹائم سر ادے مطابقت ہڑا لو کنا نو ہر وی کمرے دا بڑے کمرے نہ سی غا ہو کنا یو کنوینس ہو دا کمرہ دا انہاں دا کلا ہو دا کنا یو بلی کمرے تا وقتے شی کنا مخکې دغه د پاره وو کنه چې کله به یخنی ونه کې به دا اور ولیدو کنه دې بار به ځای چالو کې مکه به بره خطون دل کې به اور بل وسم د کتا سو ایڈوانس چې هغه کې زینو کې وګورین دا سیستم هغه وس هغه کې جوړګي کنه اکثر د ارکیټیکچر د آیډیا ور کوي کنه دا هغه یو شی په خانه چې به دې کې به اور بل ونه کمره به ګرمه خو لګې مکه به بره خطو د خپل یو ترتیب یو پایپ غونې تلې بره او دا ټول نختر دی بارا کنه او بل بالکل لا ټول تقریبا اچھا دغه په کې تاسو روس تا چولې کنه دا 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 کوم لا بارا چا چیک میک دغه اصل کې چادر وګنه ها اوس په چادر څه اول او دا اوس تقریبا د یو دوه کال درې کال کې مو چینج کو کرایدار وب کې هغه جره د جتون لګ مسله دا به مونږ ورته وړو کنه برنه
موږ سره وسلاندې پورشن ده کنه په مبر لراغ نو بل ساي نه راغل دلته کې بل دروازه مشته کنه دا ګلې طرف ته ده نو دلته ملان دي د وکمري دي کنه ولا سهند او د ورکوټ شان دي تلې نه ودغه ګېټ شي وګوري کنه دا ګلې طرف ته دا کور طرف ته کنه ها ما دا ټول دغه سم سيزونه مدل دا رړولي کنه نو دي پوجي وو خبره او دا غل بل کمرې به دا دل کې موږ بل زیاده دل د مونږ لاره کولاو کړی دا کنه دل تاسو ښه نه کنه نشته راشه دا ابدي هم دا هغه دا وخت دی انوانو زمونیو کې دا سيو چې دا درې وډونه په پاتې کېدو کنه انوانو یو د خور کې یو مونږ کور کې یو بل کور کې دغه د کنوینس جوړ کړو دا وګره بره گیټ مونږ بند کړی اوس کنه دغه گیټو د لاندې گیټو نو داسې داسې دغه دلته گیټو داسې دا دکانونه به دلته وو کنه نو داسې به دغه خپل وړونو چې کوم چال چلن کول نو په دغه گیټونو بیا کولو کنه غم خادي به خپل او نو دا بل کور نام دروازه خور ته تلیا کنه نو داسې یو ترتیب او سیستم جوړ کړو کنه دلته کوم دوګر دا دروازه وا اوس بند شي دا جې چې غشنو بل کور دغه بل کور دا بل او دا بل بل کور نو دا او دا درې وڼرونو دا غوینه دا غ کور شو د مونږ ور پسې شو باندې پسې بل کور داغه نو دا د کې دا گیټونو جوړ کړی نو چل چلن به کول خپل کې او درې وړ وړو نو غنه او دلته د بهر کې یو بل تل لارې باندې بس دا کې بیا مې احساسات دا سیدا بالکل بس دا خبرې يم دي غنه مینا محبت ختم شي غنه دا بهر به دکانو و سره او دا وګوره دا موږ دا دروازې لړکړې نه شته دی پکې هودي کې چوکټ صرف شته دا موس بند کو دا تقریبا چې دا لس شل دی کیږي غنه او نو موږ به بد دروازې استعمالول کور طرفه کنه مدل ته کې د مرغان ستلې به دا وبد نه وتا را کوم کنه دا هی مغه ټیم ولا ایټلې کې دي مغه ټیم ولا دا اوس وګوره کنه دا دیم چات ولا انګیټي و کنه مور ته د انګیټي یو د بر به دغه خطو کنه دا ور مور به لګولو دغه به کول نه غشې استعمالول نو دا چې موږ کوم بهر ګټ نه موږ دا ډیوی میوي تاسو ته شو کی کنه دا غلیار دا دغه ګټ دا ډیوډې دا بهر بیا ور پسې هغه ګټ دا او دا ترتیب دا او دا موږ دا گیټ به موږ بعد کې لګولل دا کنه پهل دا نو کنه دا موږ چې کله موږ سره هغه کې شو دا کور مو وایشت نو دا موږ ته کولاو کول یار مور نو تاسو کول مو چیرې دا څه تاسو ته پته لګي هغه چې دا چې کوم انوان ټیم مو هغه مو ته پته نه لګي خو چې کومه زنانه راغلی و هغه د بنگال نه راغلی و چې هغه یوز وی نور لوریانې وي نو ډېر په مشکل سره هغه د بچي پټ پټ روغ وسلو هغه به دا هغه ګوجره ټایپ وا کنه هډر په مشکل هغه بچی تل نه رو بسلو کنه چیر شکر لمن نکی نو بدی زی پر راور سیدا نو دی کور کې وړیرا تیار وا هزا ک چخت خو بجلیانی نه وی دغه نو چوک پکې نه یاري نه راتلی نه شو نو هغه زنه نه ورته راغله بس بچی وسره به ورور هغه لوریانی را وستی کور یا باد کو نو چې ډیره غندا وړه سخت خا یو نو چوک بوته نږدې نو شراتلې یری دوبتی خلک کنه د پان به خړلو ولاندې به تیولو بیا هغه چې کوم بچی او دلته کې په نګزین جیمه دی به مشهور شو بیا هغه نه کوم هغه نسل رالو کنه نو بدل د کده کوه او هغه کی دا کیسه د چیرې هغه ته پکې کوی کی المری په غاشو و مندل شو لا بیا کی سنوا نو بس بیا سټیبل شو بیا هغه ته وته پنجاب طرف ته پرلی بوته بیا اخ ټیم خو دا یو بچی ته حواله کړو لوري وا هغه ټیم پر یو سید عبد الله کی پات شو بیا هغه ملاړو پسې کنه بیا کور مونږ نه خرڅ کوم ته وایشت دا غینه تاسو هغه او دا غینه مونږ خشته السلام علیکم و علیکم السلام څنګه خې الحمدلله ټیک ده دا آبادی چې کوم ده دا خو د پاکستان د تاریخ نه مخکې ده هندوانو د وخت بالکل نو د دې څه تاریخ تاسو ته معلوم دی یره دا تقریبا 1800 سمثینګ کې دا جوړ شوې ده 1800 یا او بعضی خلک وایي ندی نه مخکې ده خو دا موږ چې غشته نه تقریبا 40 سال خو شاو کیږي چې تاسو غشته چې موږ غشته دی یعنی او غنه علاوه دا تقریبا موږ د سی په ورجن حالات کې پرېخې دی لګي لګ لګ مرامت پکې کو هډېرې زیات نه شروع شي نور خراب نشي کنه زړه بادي دا نو دین مخ کې سو خلکو ته مور کړه ولګه غو پکې وسېدو خرابې کوره ده نو اوس بیا لګي پکې د کورونه مور نه مې پکې راټول دي دا څومره دا هم دا غو خبادي دا ماټیریل چې کم لګي دا ټول ما اوریجنل حالات کې ده دا غلرګې ما حالات د پکې مونږ مرامت کړي ها نو دا کوم لرګې دی و دا کوم د لاس رټول لاس رشه ویلډینګ پکې دي کې نشته دا ډیزاین ټول دا ډیزاین دا ټول دا ما
ټایم ولا دی او دی کې دا بورډ خو لګیدل نو نیم روان شوی دی ته کې به څوک پاتې کېدل دی کې خو بورډ چې بل طرف کې کم دی خطر کې بورډ شته هغه باندې څه لالچند نوم لیکلی چودھری لالچند ہندوانو کیم چودھریانو ہاں ہندوانو کیم کنه ہندوانو کیم سکھانو کیم دل دزیا در ہندوانو دا ټول د هندوانو خاورو هندوانو خاورو د ټوله محله د هندوانو خو د بدل شوي د مکمل محله یعنی تقریبا صرف د مو د کور پکې بند مو دیم کور د هغه مو جوړ کړه نقشه بدل شوي د صرف دغه یو پکې بعد د یو دل د بل د هغه مو د کترونه کې یغو دی هغه د سی بل خانه شان دی ور کوټی شان دی بل خانه ہاں دا چودری لالچن بدلتا پاتې کېدو دل دینه هغه خوا کې کور هغه ورم شوی دا اوس صرف گیټی پاتې دا درې کور دی دا درې کور دی څه ډېرې کہانیان ښه ډېرې تېرې شوي دي زه هم ماشومانو یادوم پاکې اوسې پیریان دي پاکې پیریان پاکې اوسې یا اوس هم خو خیر پته نه لګي کله کله محسوس شي پاکې تنګول خو نه کوي مخکې خو مې ډېر تنګول کولو اوس داسې نه کوي تنګول نو مخکې دې کې دا و چې موږ نه مخکې کم خلک وو هغه انډیا نه راغلي مهاجر انډیا والا نه هغه بیا ګورنمنټ دا کور هغو ته لاړ کو نه هغو پکې اوسېدو نو هغه هغه ټایم کې هغه ډېر زیات لکه سټرایک ډېر زیات بوره حالات کې نه هغه کوی و دلته کې اوس بند شوی هم ده هغه کوی کې ورته الماری را ووت نو دې کوی ته چې کس ورکوس کړو نو هغه کې الماری پراته وه نه هغه پکې هغو راوچته که بیا ډېر مشکل ده سره نه هغه کې وایي چې سونا ډېر سیزونه و پکې چاته خویلو نه خو بس هغه کس ته په هغه ټایم 20,000 روپۍ ورکړي نو هغه ټایم 20,000 وایي سم لکه نن سبا 20,00,000 روپۍ نه او دا د اوبو کې یو دا اوبو کې وا اوبو پکې موجود دی اوبو کې موجود وا اوبو کې موجود خو دا کوی به غرزیدو بیا موږ زکه بن کو دا ګالان دی بو زما کې به خرابې ده لکه نه لاندې نه نور ته لاشي و نکړه که سپکې نه جی مخ نور به نو کتل شي خو بس اوس هم کسو یو دوه ځنه کې مې شک شته خو زی یا قسمت خبر خپل کور کې خپل کور کې شریکه به راوګه زه پته نه لګی ته ویو پکې نه خري ابراهيم ډېر شوی دی مګنه مو علي سب دی ابراهيم وو کدر ډېر زیات لاندې و دا لاندې و دا سو فوټو نور هم راوچت شو دا سلويخ کاله مخ کې تاسو په سو غستو یره تقریبا دا ټیم والی سي بخشته تقریبا دا سي مخز 2.5 لک روپیا کې خشته 2 لک او دا بار دکانونو چې دي کو سو کرایدار شته کنه دا سي نه دا خالی دي خالی فعلا خالی دي کوم دا دروازې دا غو د اندوانو د وختي دا دوه ولا بدلی شي دي د یو ول اندوانو وختي دی باندې دا سي تاریخ پدې دي ولا لا اگزیکټ تاریخ پکې نشته دا سیسا اگزیکټ تاریخ پکې نشته دلته نور څه شته درم سال وغیرہ اشتا دی محلې کې شته هغه او نقشه بدل شوی دا چا پولیس باندې اقشته 99 ایرز د پاره هغه شته دی دی محلې کې نه کتون کو دا د پاکستان د تاریخ نه مخ کې آبادی دا هارور وچ دا په 1800 کې دا د 1800 آبادی رسن 1800 دلته په خوا اندوانو ژوند کولو دا دا وخت یو حویلی او بنگلاوا اوس موجود ده زړه آبادی ده خو په ختمېدو ده نو دا یو تاریخي مقامات په دغه وجه موږ دغه عکاسي وکړله انوانو زمانې دا درمسول ده گرجا و د عبادت خانې والا دا جی د انوانو زمانې زوی چې کوم ده دا انوان و دځې عبادت کولو دی مو مسجد ده دا ورته مخته دا ورسته دغه د و چې کوم میراب ده د جمعته کوم ځې امام وله جمعته کې ودارې دا کچن کې دغو میراب آیا او دیجی به حکومت د تخانه ورکه یوه دین ونه زمانی تخانه دا ورکه خبره بار تخانه دا ورکه دا غزوی حکومت دا عبادت خانی خبره متکوله نه نه ورکه وستره کمره د غور کې بتون متون چی شو هغه خپل سیستم یو وسه نشته ورکه خو وخت می زمانی کې عبادت به کول عبادت به ورکه کول دا گیټ به جی بند شولو د شپې په بند شو ان ون ورکی ودي محلې کې کوزا و دي زړو زینو کې د بلې محلې کې او دا غا څه د غوې بدات وکو غنه بات څه کوم دا دروازه به بند شولې دا د به مون ملا څه 66 و دا د دې په جواري کې دلا د زړو د نوم 66 د نوم 66 د بلخانې نه ما څه کومه 55 نه ما 55 اختم کې 55 د سکول څه کوم د زنانه ولا دا 66 و د سکول اختم کې نه و 66 میدان غنیو دا د به جواري زړې زړې بلخانی به وی نو خلکو وس کول و د جوه کېل به کول ورکه ا کدرمنو دا کم تاله چې ښکار نو په دې کې یو به پاتې کیږي ژوند پکې کې دا دغه کور د خوشته ده نو ورته تاله ده او د مشرانو د غزې لیدل دي دې کې خو به خزانی میګنا خزانی خو کې دا شي چې ورګیا وی نو د خو در مسول د ډنګوای چوک شینه دې کوړ نه خپل د غو پسې کریا رسی د غو حکومت میکماوی چی شوی ا او کاف ته چی شیا
آغا او د و خپل د درو میاشتو یا څلور میاشتو بعد چټ روشي خپل پیسو والا او دا زوی حکومت دا پوخم نشي جوړوي او کچا بدوي ورکه اجازه شته لکه لپي کې ریپيرنګ کې دا د خپل نه دی بای نه جی دا نه دا کرے پکې او دا کرے دی وسه دا کو کرے لندي ها دی دی کریا کوړ نه خپل کسو نرسي او قاب سره خپل پیسې دې د خلکو ته د خبرې پاتې شته نو دا و خپل ورپسې چټ روشي درو میاشتو یا پنځو میاشتو بعد روشي سور پیسې کې یا پیسې ونه یوسی نور د غو سره نه چوک بسای شي نه د چو ملکیت ته پوښولې صدا د غو یا یاسه خدا شاید د غو سره چارج کی زمانو نه د غو پلورې مولای سیبو اورکیا اورکی وسیدله مفتی سیبو اورکی وسیدلی صادق حسین جی غټه مدرسه د خلکو ته پاتې د اورکی وڑستر شوی د دی اندی غزوای کی څکل ان ون لوړ یغه نه بعد چارج د غو سره بیا نه دا شاید د پدی موضوع مری دا خبره تخنم ته ورکه وخاله نن ورکه وستر کوټه د لوی غنه کوټه دا پوسه خود غو کمرې وچولې خو اسې تبک ولای و کمرې ورکه جوړه اسې زورا دی پره یا سمون ممون ورکه یخه کوزه سمون ورکه نشته کنه پوسه یخه نجی دا حکومت سړای و عثمان حسین مایا اوس وفات شوه یو بی بی ورکه دا بس اور که خپل وخت ری کله پلور کور کی وی کله بدزی وی بس دا زندگی دا بچی مچیا نشته بد دا در مسول د دین ونه زمانه دا گیټونه وبان شو جی دا تل شهر ته څوره گیټونه ته تم مختم خبره وکا ریکارډینګ نه وشو دا تل شهر څکومو دا ټولی دروازې گیټونه دی بازار کو ان وونو بازار دا تل نور نه وجی نه دا تل و نه دا پولیس ثانه وی دسی صرف دا بازار دی غو کوروبور بازار ملاته څوره کوروبور دی بازار کې هر څو دی بازار دا خوسته خوسته د قانون او دا سکاوا و د ان وونو دا رزګلې دا بلوب جمعنی دا به جوړول د مپلارونو به دا خبره مو ته کړی سب بچیا کله به ون دورخه خلک وو س کله به مو ته ودرې دل وړو وخت ټیم کې بو د لډون وو نه په جواب تر وخه ټول شیطانو کوی س د غو مو په سیدا مخ نه اړه ول سی رجی د توسي چی شکه د رزګلا مو شکه کیا ګلوب جمن د کس دا مو شکو دا د ټول بازار د ان وونو بازار دا ټول سیل کوربور په دې بازار کې وو دا ټول مدلات ګټونه شپیک وو ګټونه چې زه ته وګنه د خلکو ته پاتې چی کسد ګټونه دی بازار ته بل لیار داسې نه و ستو و تر نه وتلې جی بقیدا ار ایزو کې بچو کې دور په سب داسې لکه غاو بلخانی کې بچو کې دور لکه مو پلور د دې کې چوکې دارا کړیا دا غو ویل سب وار باند کو بس بیا بچو تلانې رتلانې ولا نه دا خلک د دې ډری دلوه مو خلکو نه خو ژوند داسې تیر کړای سب بالکل خل ژوند تیر کړې مو خلکو سره دا ګټونه به باندې شو جی دی بازار بل بازار داسې نه نو دا ټل شهر و دا اګه زمانی کې تاسو کوم زمانہ وي کوم سن وي دا تاریخ مو ته پاتې نشته دا 1800 د مشران یادې دا غزوی به وي دا شی تاریخ ته معنی کتون کو دا د ټل مین بازار د چرته چې پخوا اندوانانو جون کوو دا د اندوانو بازارو دا د غیغه کورونه چې کوم اوسم شته د کورم منتاستو خو دا درمسالو خو پدې کې تاله لګېدل د نو پدې او جګړه ریکارډینګ پاتې شو د دې سره ما شهید خان شهید اجازه ترا کید الله پامه